السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة المزمل نبشروك بتوفيق الله. أكثر سورة نجليها په دې صورت کې هغه د آخرت سره تعلق ساتي، د قیامت موضوع په کې بیان شوی ده، هغه واضح دی. ان شاء الله موږ کوشش کوو چې د آخرنۍ سپاره چې کومه ده، جزء عامه، د دې دیرشمې سپارې په ټول صورتونه ان شاء الله وایو. نو هلته بیا دغه موضوع ده، د آخرت ته او د جنت او د جهنم تذکره. نو ذکر پکې د بس سورتونه موږ پرېښود. سورة المزمل چې دی، نو په دې کې مې یو څو مسلې دي چې د هغې دپاره مو خاص دا سورت غوره کړو. سورة المزمل دا مکی سورت دی، په دې کې شل آیتونه او دوه رکوګانې دي. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی په دې خبره باندې امر کړی دی چې قرآن لولئ، په ترتیل سره لولئ، او خصوصا دا چې په تهجدو کې وایي. بیا د تهجدو مسله به کې الله سبحانه وتعالی بیان کړی ده، آخرت ته به کوم اشاره کړې ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، اي صادر رجون كيا، يا اي پورت كون كيا دبوجد نبوت. بس علماء دا ذکر کوي چې د دې شان نزول هغه دا دی چې رسول سلم د مکې د مشرکانو نه څه ګډې وډې خبرې واورېدې، چې ته شاعري، ته لیونۍ، ته دای، ته دغې. دې سره د رسول سلم زړه خپه شو، کور ته راغی، یخ پې راغلی و. نو کور کې هغه ته وایي چې زمیلونی ودثرونی، په ما باندې صادر واچوئ، په ما څه شی راواچوئ. الله دا آیتونه نازل کړو. بعض مفسرین لیکي چې رسول الله سلم چې کله په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې دا روایت تر جابر رضی الله عنه، چې رسول الله سلم باندې چې کله وحی نازله شوه، او کور ته راغی، د هغې نه بعد بیا جبریل علیه السلام لیدلی و د ځمکې او د اسمان په منځ کې په کرسۍ باندې ناست و. نو کور ته راغی، یېرېدلی و چې څنګه کور ته راننوتو، نو دا خبره وکړه چې ما باندې سره واچوي، الله پې دا آیتونه نازل کړو. قم اللیل الا قلیلا، ودرېږه د شپې مگر لږ. د شپې ودرېږه مگر لږ، یعنی لږ ودرېږه، که لږ مه ودرېږه، لگ مو ادرے گا. قوم اللیل ودرے گا الا قلیل، اس استثناء ہے مگر لگ، یعنی لگ بنا ادرے گی، دیر با ادرے گی، دیر با تاجود کے. نصفہو نمداغی او انقص منو قلیلا، یا کم کداغینا لگا. یعنی منہ چی کم کسو شی درے میسا، یا اکثر ایسا، یا نیم ایسا تاجود کوا، یا دریم ایسا کوا. او زید علی، یا زیاد که باغی بندی. دو ایسی ده دریو، دو ایسی ده دریو چی پا نیم بانی زیادش. ورتیل القرآن ترتیلا، او صفال ول قرآن پا صفال وستو سرا. یا جدا جدال ولا قرآن فجدا جدال وستو سرا.
قرآن ترتیل سره ویل دا تفصیلی مسئله دا پدیبان الحمدللہ زمائی و بیان دی دا قرآن دل وسطو و عداب اغاو آوری دلتا یو سو خبری پکی دی آغا دا یو قرآن چلولی نواز با خوگی پاگی سر رسول سموی لیس من نمال لم يتغن بالقرآن اصلا پا منکنه جواز نخیسته که با قرآن بان نو قرآن چیوی پا خیسته آواز سره وای دویم پارامی وای دریم پا آغا طریقه وای پا کما طریقه چه نازل شهر رسول سم بانی نو خون بکی تالا بم خون درکی صدورم سوچ و فکر بگی کوا در طول خبری پا دیگی دن نری اهم خبر غدل تا دادا فائدی دا پرایت ساتی چرا باز کسا قرآن تا دیسی گوری برد دیسی گوری لگا اخبار دا تب علا پوشی چی دیو کڑو گی پان روار دا خود قرآن وید پا دی بندی دوی تا سواب نمیلوی گی زکر چی دیتا پارا بای که قیرت نوی قیرت آگی توی چی باقی کستا شندی اغول اقیی او دا پزلکی تلاوتون کول پا دی بندی آغا سواب نمی لگی لکر رسول سم چوئی چی لا قول الیف لا میم حرف ولیکن الیف حرف ولا من حرف و میم حرف الیف یو تکی دے لام بل تکی دے او میم بل تکی دے پا ہر یو بانی سوسو نہیں کیانی دی لس نہیں کیانی یعنی دیرش نہیں کیانی شوئی خجوش اسرہ دی سی گوری پزلکی ہوئی سو نہیں کیانی شوئی یوم نشو دس ویلی ویلی نہیں کہنا تو رسول سمجھے من قرآ چاچی ویوی چاچی ولوستل نو دخو سنی دی ویلی دل اسی سواب ملائی نو دا فائدہ دا ساتھ ہی گورے دا کشان دا باس کسان پا منزک ولاری سرگی بندی کڑی او سور فاتحہ پا زلک ویدانی کی گورے سور فاتحہ دا زن سر ویلو مطلب داری چی وی وی شندی پی وڑا خو خوچی آواز سی آواز روی دی مطلب دی اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا یقیناً منگا چو پتا باندی وینا درنا درنا وینا منگ پتا باندی آچو درنا وینا نسا مطلب دی وحی اندا وحی درنا دا پا بارکولو کم عائشہ رضی اللہ عنہ چی با رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکل وحی رالا نو پا جمعی کی با پاغبانی خوالا راماتا شوا بل دوما زور با بکو چی لکان اسم المالک رضی اللہ چوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا زنگونی او پیروی زمان پر زنگونو او نیجدی او چی زمان دا زنگونی مات کرے دوما زور با رسول صلی اللہ علیہ وسلم بایراتو نیو خوب دی که دا درنو اینان بل درنو دا پا عمل کولو کینی پا دی من عمل کول گراند ان ناشئة الليل يقينا باسي دلدشبي هي اشد وطئا واقوى مقيلا دا سخت برابرون كدي زللرا او خبر برابرون كدي وينالرا دشبي تاجدو فايده بيانك لا چدي سر بستا زل او وينا دا بيوبل سر لگی دلی نصد چیوے پاکی با سوچ کے شپی عرص پارامی خلقو دی نگاڑو شور نی تجارت مسئلہ نی نوری سمنی نو صرف ستا توجہ بستی اگر با قرآن تی سچی توی آگیتا بی اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا یقیناً ستا دا پارا پا ورز کی مشخلا اگددا این دا ورز خطر دیر مشغول ہے دیکھیں یہ طول امت کارو تا پغاڑا ہے مزکر دشپی ہوئی تا تاجود کوا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ او یادون امدرَ بخبل وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا او زان جدا کالاتا وزان جدا کولو سر اللہ تزان فارغا دی مطلب دانے دا تصوف آگا تبتل چی پا گوٹونو کی کیناو سلوی خورزی چیلشاو او بالکل دا دنیا نزان ختم کاو دا خزی سر برابطہ نکیاو دا تینی نی مورد مطلب ہے چی اللہ عبادت تزان فارغا کا اللہ سر تعلق ساتا یو وخ
دیسی که چی تا والله یوازیه یو وقت دیسی که در مسلمان شاند در فایده در ساتی چی در رسول سلم وقتی رول پا یو سو قسمو یو رسول سلم با در خپل کورو علی سرو در خپل خپلوانو سرو دویم رسول سلم با در ملگرو سرو جهاد پا موقع در دعوت پا موقع دریم رسول سلم یو وقت خاص کرو در اللہ در پارا پا دیتن که بسر نبا خواکی والو نبا کوروالو نبا بسر ملگریو نبا بلسوکو نتب خپل ورز دیسی تقسیم که یو وقت لازم اللہ لورکوا پا ایگی سوچ کوا تچی سکے سنکے دغیو بارکی تو سوچ کوا رب المشرق والمغرب رب دا مشرق و دا مغرب دے لا اله الا هو نشتی اقدار دا بندگی سوا داغنا فاتخذو وکیلا نونی ساغل رازی موان واصبر على ما یقولون او صبر کوا پا خبرو چی ویدا مشرکان وهجرهم هجرا جميلا او پرید دوی با پری خودو خیست سرا اندوی پرید خپل کار کوا خپل دعوت کوا دیتیم که دو مکی صورت دکن دی جهاد مسئلی دی قتال مسئلی خو نوی کن دیتیم که صرف سده صبر کوا او دوی پرید خپل دعوت چلاو وذرنی والمکذبین او پرید ما دی تکذیب کون کو سرا اولی نعما چی خواندان دا دنیا دا مزودی و مهلوم قلیلا او مهلت ورکا دویتا لگو وقت یعنی ما پرید او دوی پرید چی پا نعمتونو کی پراتری دوی با پتاو لی اکثر ایتونو واضح دی کسو پی نپوی گنو بیتا پوس کو لیش او طول موجود دی مکی صورتونو دا آخرت او توحید و اثبات عذاب قبر نا غوازیه این لدینا انکالا و جحیما یقینا من سر بیڑی دخبودی و گرمور دے این دغا نعمتون والا پریدو یو پتاولگی جی کل دیزی تراش وطعاما ذا غصة وعذابا أليما أو خراك دي مريكين خطو والدي أو عذاب دردناك دي كلب ملاويك دا عذابون دويتا يوم ترجف الأرض والجبال فكم ورچو بخزيق ازمكا وغرنا وكانت الجبال كثيبا مهيلا او شب غرنا دير كي بيدنكي او بيد شكي بشن خاور بشن انا ارسلنا اليكم رسولا يقينا لقلد منغتا ستا رسول شاهدا عليكم بیان کون کے دے بتاسو یا گوائی کون کے دے بتاسو کما ارسلنا الی فرعون رسولا لکا چلے گلو منگ فرعون ترسل فعصا فرعون رسول نونا فرمانی اکڑ فرعون درسل لکم رسول موسیٰ علیہ السلام تذکر ایک دم دا موسیٰ علیہ السلام روڑا پا دی چی تسلی ورکی دی پیغمبر تا چی پیغمبر یوازی خلق تا تا در اوجن نوی بلکه موسیٰ علیہ السلام تا خلقو در اوجن ویلی فاخذناه اخذا وبیلا نراونی ومنگ فرعون پرانی ولو سخت سرا فکیف تتقون ان کفرتم یوما نسنگ بزان بچ کئی گتاسو کفرکو داغی ورزینا یجعل الولدان شیبا چگر زیب ما شمانان بڑاگان
اغه ورچی ما شومانن به بوډاګان کی او دې دوه مطلب ای یو دا چی اورز به دومره وګدی چې ما شوم د قبر نه راپاسی او حساب کتاب ختمی کنه هغه به او بوډا شوی او دوی مده چې کله الله آدم علیہ السلام ته وی چې ته د جهنم کسان رو بس یو کم زر جهنم ته یو جنت ته نو بوډا ماشوم به بوډا شي دی رینا یو مې جعل الولدان نشیبا دا غمونه مصیبتونه انسان بوډا کوي زر نو چې به دې سه مصیبت او دې سه غم راشي لکه د قیامت ته او به دې سه اعلان وشي چې د هر زرو کسانو نه یو کم زر جهنم ته یو جنت ته نو دا به څنګه ناشنا غمي ځکه به دا ماشوم به بوډا شي السماء منفطر به اسمان بچاو دن کی باغورز کان وعده مفعولا دو وعد د الله پورا کړی شوی ان هذه تذکره یقینا دا سورت نصیحت فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا نو د چا چې خوښی نو ودینیسی رب خپل ته لاره لاره د واپسۍ الله م غني باچا دی نو څنګه ووی که د چا خوښی که ته واپس شو الله ته تاته یې فایده ده نه واپس کیږي تاته یې نقصان دی الله څه وی وی دا صورت نصیحت دی نکه نصیحت هم اغوستی او زړه م غواړي زړه م غواړي واپس شي الله ته که نه غواړي به واپس کوي لکه سورت الکاف کې الله وی که څوک غواړي کفر دی وکړي که څوک غواړي اسلام دی قبول کړي د الله بهیڅ هم نه شي فایده او نقصان ټول د دې انسان دی د روان آیت کې الله سبحانه وتعالی د تهجد هغه فرضیت منسوخ کو په اوله کې تهجد څه و فرض و لازم به کوي قوم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه او زد علیه دا به لازم ته تیری د شپې بیا دا حکم منسوخ شو نو اوس مستحب دی سنت طریقه ده چې سړی تهجد وکړي اختلاف په دې کې پاتې دی چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې اوس هم واجب دی او که نه هدې ته نازلېدو نه بعد نو صحیح خبره دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم باندې هغه فرضیت منسوخ شوی و او په هغې باندې دلیل د سورت بني اسرائیل یا د سورت الاسراء آیت دی ومن الليل فتهجد به نافلة لك نافلة لك اگر که بعض علماء چې پر رسول باندې فرضیت پاتې او دا فرضیت صرف منسوخ شو د چا د پاره د امتیانو د پاره الحمدلله زما په دې باندې بیانونه شتي د تهجد د منځه فضیلت هغه تفصیل له موږ نشو تللی خو رسول صلی الله علیه وسلم چې هو دأب الصالحين قبلكم سمر نیکان خلق چې په امتونو کې تیر شوی په هر امت کې هغه بر تهجد مونږ کو نو دا نیکان خلق معروفه طریقه ده وقربة الى ربكم دې سره انسان نږدې کیږي الله ته ومغفرة للسيئات او دې سره ګناونه ګناونه دې سره ریږي یو پیر جبریل علیہ السلام راغی پر رسول سم پس و تیویوی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عش ما شئت فا انکا میت سم رجوان چی تیرے تیر کا خدا ساتھ چی مرکی گئے با وحبب من شئت فا انکا مفارقو د چا سره چې محبت کې د هر شي سره چې کې که انسان دې که پیسې ده که مور پلار دې که ښځه ده که ملګری که بچی ده که عالم ده که هر څوک چې تو سره محبت کې یاد ساتې ورځ به دې جدا کیږي واعمل ما شئت او چې څه دې زړه غواړي هغه کوه فانک مجزی به صرف دا ساتې چې قیامت پر ورځ به ته ملاویږي همدغه عمل ده کوم چې تا کړی
بیا وتوی او د حدیث مدیر لپاره وی شرف المؤمن قيامه بالليل د مؤمن عزت هغه د شپې په قیام کې پروت. والله العظیم کم عزت چې الله سبحانه وتعالى او کم شرف چې دغه سړي له ورکې ده کم چې قیام الليل کوي تاسو به ته حیران شئ. په مخ کې نور رڼا صحابه کرامو د مخونه به پته لګېده چې د تاجد گزار خلک دي. سیماهم فی وجوههم من اثر سجود. الله سبحانه وتعالى په سورة السجدة کې موږ سره تیر شو دا خبر وکړه چې د شپې د دوی اړخونه هغه په طلایانو باندې لږ لږي که ډېر لږي ډېر لږ لږي ونولي وبالاسحار هم يستغفرون ځکه چې هغوی دغه ټیم کې پیشمنی بیټنګ خصوصا هغوی بخانی غواړي. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وهو يجي نشبه بالله ودير لك بريوته نشبه دا منز التعجود دا منز دوركا تكوا اس خبران دوكوا خب كوا يسرى دير كده خد آغا طاقت وتوفيق دا جل الله ولك لذلك فضل الله يؤتيه من يشاء دا خو به د الله خاص فضل له چا له ورکي دوه رکاته کوه چې نور نشي کوله خو په مخه یې کوه. نو تهجد د لمانځه لپاره خاص عدد نشتی. یو کس راغی په رسول پسې یا رسول الله شپې لمونځ به څومره کوه؟ رسول صلم ورته وویل دوه دوه رکاته کوه. که سحر نه راختون راویلې دي یو رکات وکړه د ویتر شو ټول لمونځ نگو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود طریقہ تو خوبی سو سو رکاتا کوا دو دو ہاں در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلے طریقہ اگی اول اس رکاتا جی در بیڈی رو رہا کہ سوک پی عمل کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلے طریقہ اگی اول اس رکاتا جی او جائز اگی جتا سوم رکے کولیشی خوب خوشو او پا عجزی سر. إن ربك يعلم يقينا رب سابويجي أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل تتودريجي كم ددوي سود شبينا ونصفه ونمداغي وثلثه ودري مداغي وطائفة من الذين معك أو يعدل ذاك ساننا تتاسردا والله يقدر الليل والنهار أو اللان دازك يشبورز علم أن لن تحصو لما شو لمن دازك غبلرت ولوه وغلي كينوه هو ده علم أن لن تحصوه ألا تبدل جهد شريطا سنشي لا جير ولي ودري دل دشبي يا تاسو آخر سرط نشي رسول يا تاسو بطاقت نلري دو ودري دو لطول ماني بدي كير يا دا جي تاسو حساب كتابم ديسي مضبوط خو نشي كوالي چي داوز بلکل دري ميسا دا او داوز بلکل دوي سيشوي دا دريو پورا پکس حساب خو انسان نشی کوله. فتاب علیکم نو مهربانی وکړه الله بتاسو باندې فقرؤوا ما تیسر من القرآن نو لولی هغه چې اسانی تاسو ته د قرآن نه هغه مونځ کوئ چې تاسو صحیح اسانی دلته قرآن لوستو نه مراد څه دی مونځ کول دي یعنی الله مهربانی وکړه مسلې د تاسانه کړه اوس په تاسو باندې تهجد کول هغه لازم نه دي خو چې څومره تاسانی کوئ ولی علم ان سیکون منکم مرضا پوهه دی الله چې خامخا به وي ستاسو نه بعض بیماران واخرون یضربون فی الارض
او نور کسان بسفر کئی بزمک کی یبتغون فضلا یبتغون من فضل اللہ چلٹی باد اللہ د فضلنا سمت لو دی رزق بلٹی یعنی مزدوریانی بکی وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ او نور کسان جنگ بکی پلار دا اللہ کی نکب دی ٹولو بانی تاجود دیسی لازم شنو سبشی گران بشی بیا فقرہو ما تیسر من نلولی آغا چی اسانی دا دینا واقیم الصلاة وآت الزکاة او بابندی کوئی دمانزا ور کوئی زکاة واقرض الله قرضا حسنا او قرض وركوي اللاتا قرض خيستا وما تقدموا لانفسكم من خير اغسى چمخي لغي تاسو دبار دخبل زانو نسني كامل تجدوه عند الله وَبَمُمَيَّغًا دَلَّا بَخْوَاكِ زیکینا تجی سا معاملم دا اللہ سرکے او سا خرچم کے سم لگے دا اللہ پا دی من اللہ ملائی گی بتا قیامت پرس هو خیر وعظم اجر اغغورا او دیر لوی اجر والدی واستغفر الله بخان غواري دلانا إن الله غفور رحيم يقينا الله بخون كي رحم كون كي دي سورة القيامة نعم له يو سورة تيمانسكي بس سورة القيامة مكي سورة سلويخ آيتنا أو دور كوغاني بكي قيامت بكي الله ذكر كده قيامت بورز بسكي أو ديكم دو قيامتنا ذكر دي يو عام غد قيامت أو دوين مرق دي ناشنا سورة أو سرعي جبكي سوچو كينو آخرت وطرعيات شي مخطشي او تیزی بکی پیدا شیئے نیک عمل دا پار دا آخرینی صورتونی چی کم دی دا تقریبا آخرینی دعا دو نیمی سپاری دا صورتونا وقت پا وقت پکاری سڑے ترجمہ وری ہوئی یو خسر پا مخا پا منزکی ہوئی بل دا امامانو مکسر پا منزکی دا آخرینی صورتونا وینو تو بھی پوئی تو دا چی آخرت او مرگ بات رہی ہے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا دیسی ندا سنگ ندا سنگ جدا مکی مشرکان ہوئی چا آخرت نشتی پدویم پر رپا سید نشتی جنت و جہنم نمانی مرگن نیری گی قرآن تا دروغ جنوئی پیغمبر تا دروغ جنوئی اللہ وی دیسی ندا اللہ مطلب دلتا دا ہے اقسم بیوم القیامة قسم خرم بورز دا قيامات ولا أقسم بالنفس اللوامة أو خامغا ز قسم خرم بنفس ملامة كون كبان دي زان لرا النفس اللوامة دا نفسون دري قسم دي دا إنسان دا نفس دا بدري قسمه يو النفس اللوامة ملامت كون كي تجي كلم دو گناه كار كي غلط كار كي دا نفس ملامت كي مني او كن مني دا نفس دا خبر بيا دي مني او كن مني دا بيا دخبل كار دا خو نفس ملامت كي كلا چيمتا چتس گناه كي او سا غلط كار كي نو دا نفس تاوی چی دا کار سلی دا غلط دویم امارتن بسو ان النفس
لأمارة بالسوء، ده بدكار أمر وركي نفس إنسان تدغلت كار أمر كي. دريم النفس المطمئنة، مطمئن نفس كم جب الجنت تجي ديزي كغيو نفسي كرده، ولا أقسم بالنفس اللوامة، قسم خرم زب النفس ملامت كون كي بانديزان لرا. أيحسب الإنسان أيقمان كإنسان أن لن نجمع عظاما، تيجرب من قراج من كوادو كيددا، بلا ولنا قادرين قادر يمنغا على أن نسوي بنانا، فديجي برابركو بندنا ددا. الله يوم يسر خدا طاقته مشتي اللي قلت له بندنا دابم دغشاني تجي بسعال كمركي دغشان براباسي او بسجي مركي باغي براباسي در الله طاقت تجي انسان خاوري شي ختم شي بيرا جوندكي او بندنا ولا مقشان جولكي. بل يريد الإنسان ليفجر أماما، بل كغوار إنسان چنا فرمانيو كي بمخيرات لنكي زمانكي، إنسان دا غير عدد چي دي بمستقبل كي گناهونهو كي رات لنكي حالاتنا انكارو كي رتول ماني سيد. يسأل أيان يوم القيامة، تپوس کئی چی کلب یو رز د قیامت خاندی، یو خو تپوسو کی د دې لپاره چې سوچ وسره دی چې سب کی په آخرت کې. خو نه مشرکان چې کم تپوس کی در سد لاسه کوي در خندا د لاسه کوي. الله یو ورته بیان ک چې کلب راځي. فاذا برق البصر، نو کله چې کری بری شي سترګي، یا کله چې وبريخي استرقي، وخسف القمر أو تور بشي سبومي، وجمع الشمس والقمر أو راجم بكريش ورو سبومي. نسوم غير مخلوقاتي ديبم كار ختم شلا ختم. يقول الإنسان ويب إنسان يومئذ بدا غورز أين المفر، چرت دي زيد تيختي. كم جي تبوسونا كي بري دنیا كي دو بداوي جي كم دي زيد تيختي. كلا هجرت نشتي لا وزر، نشتا بچ كيدل يا نشتي زيد پتيدو، إلى ربك يومئذ المستقر، خاص ربستا بدغور الزيد ودريدو دي، خاص اللات ودريدري باورز متختي بكمزي اللات كمزي كبتي. سورة الرحمن كبرون تير شكرا، فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. الله ويوزي لازمك وسمانون دري غالون الله ویني شيء وته ځکه چې دې پر طاقت پکاره طاقت ته وسره شتي نه دي طاقت چې الله سره به مقابله وک. ينبأ الإنسان، خبر به ورکړی شي انسان ته، يومئذ بدا ورز بما قدم وأخر، په هغه عمل چې مخکې لېږلی دی او وروستو یې پرېښودی دی. سورة ياسين كده مسألة تفصيل ترشه، ونكتب ما قدموا وآثارهم، ما قدموا ما قتل جري آثارهم شاتا. هل تفصيل شيء؟ بل الإنسان على نفسه بصيرا، بل كإنسان بزان باندي بخبلا لدن كده، بزان نخ خبر او خوته پتر چی زګوننګار یمن الله نه فرمان یانی کوم. سوره العاديات کې الله وی کړ وانه علی ذلک لشهید، انسان بخپل گواہی کوي پاو ګناونو باندې کمی چی دی کوي.
ولو ألقى معاذيرا اگر که غزاری خپل وزرونه وزرونه بیانی نور در خپل خپل ځان پتره چې مسله ټوله په ما کې دننه ده. لا تحرك بي لسانك لتعجل بي مخوزوا بدي قرآن بندي جبخ بلا جي تهدي كي بدي جبريل جي بكل رسول سمت قرآن نورو وحي بيراولا نو رسول سمت دير تهدي كولا جدا ما نهير نشي الله تيت تهدي ما كوا لك صبر كوا. إن علينا جمعا وقرآنا يقينا بمن باندي إن جمع كولد ديدي بسينكي أو الوستلد ديدي بجبستا فإذا قرأنا نكلتي والولو منغا سوكي والولي جبريل عليه السلام الله منغا والولو وجبريل أغلى لك لزكي دي سوود فاتبع قرآنا نتاب ذلك وأدل وستلو داغي دي زيني وصول مسألة ثابتة شوي غير كمسألة ديري يو هو خم لك دو بلزم تبيت من خنري جو مسألة التدادة شي أصل أو بنيادي علم أغدادة شي تيدو أستاذ نيزدكي او دویم کتاب چې کله وې کغه قران دی کغه حدیث دی کغه بل کتاب دی لازم به د استاد نه اوري لازم به د استاد نه اوري فاذا قرأناه فاتبع قرآنا استاد رکور کې صحیح بخاری پروت تر اغسته دی ځان لري چې مبتی جوړ کړی قرآن چې په دې خوزیر زبرشتي په دې زیر زبرشتی زبایوه هم کنه او دی پیسبوک و دی واتساپ و سر ده مولیان دیر زیاد شوی دی ذکر نکنه وی درست ده پلانی فضیلت و شیخ العلام و یونون و سر آور کرده جزای هم ده نگه رو تو مار کرد اگه بیانی ولو گم چی وارم دوم را غط غلطی کردی وی پا ربای جبه که پاگه متن که و پاگه نس که چی سره حیران شی چې د کوم شي علم کړه د کوم مدرسې نه دی فارغه شوی دا کوم ټکی چې دی وایي نن وایي دا خو ما د هغه کتاب نه وایي هغه زیر زبر پیشتي دغه زیر زبر ګوره اکثر غلطي دی چې په کوم شي وي په دې زیر زبرو کې هم غلط روزي موږ به خپله د خپلو علماو سره شیخانو سره چې کله به کتاب وي سو سو پیری ما به خپله د شیخ په مخ کې به حدیث یو هغه به شرح کوله ما به حدیث وي څنګه چې به و شیخ دا غلط دی ما شیخ سم په دې کتاب کې دی وایي دا کتاب ولا غلط لیکلی هلته موږ ولیکل او دیزي کې دا چاپ ولا خطا شوی لازم استاذ ته ضرورت دی بغیر د استاذ نه ګزاره نه کي ته راواغسته ځان سره دی صحیح بخاري په کور کې خبره د قران غره په دې بچا په نو کې غلطي نه راغلي خصوصا په دې جوال کې چې کم دي او د دې څه پته لګي د دې څه پته لګي خلک جوړ کې پروګرام د موبایل ته ورواچو دا قران دی خو د دین دا غلطي راويسته د دا غ سړي کار دی چې په سینه کې قران پروت ته خاص سر پروت نه دی پروت ته خصم پروت دی هغه ته خصه په دې ځخه تا شي اجري چې نیمچون ته کې قاری اسی یا تکړه به تیر شوی اغم دې چې دا غلطی نه شي راوي څنګه چې دې کې نه دي سی وایي نه غ خپل کو ته صحیح یاد یا صحیح سکی ها ا صحیح غلط کی هلته یو برابر وي او علم نشي کوله بده مسئله ورسې دی ګر او کدا کې دې کدي سی کې دې خو مزيب وي دا علماء غریبانان په کلونه تیر کې په جامعو کې په مدرسو کې مالونه ولګي وختونه ولګي مسافری تیر او تا په کور کې ځان سره سیاي سته خودي او تا وګ کې فرق نشته ها بیا لیونی د مولین چې په مدرسو کې وختونه تیر حضرت مولانا پلانې کورنې مفتی او هغه مفتی چې هغه اتلس کال او پنځیش کال علم کړی دوه سری ها دوه برابر
دا ظلم نه دی چل کی مسئله نه مانی او د کورانی مفتی مسئله مانی دا غمه دی زه درو وایم نو را وایره کورانی مفتی مسئله مانی د جامع د مفتی مسئله نه مانی نه مانی د قشند دا عزیز سیب صحیح خبر وکړه چې کورانی مفتی دا یو شنی کورانی دی زور ور دی د کورانی چلی هم دا شند بالکل دا شند حقیقت و چې مفتی دی په جامعه کې دی کلونه ته تیر کړی ملای په کې ماته شهید به علم کې تو هغه وی دا خبر امر د درباری دی او د حکومت دی او د دې خا د دسر چې کوم مفتی دی دوه کتابونه ویلی دي او په عربی کې یو دوه ټکی وی د حق پر سالم دی دی به معنی وی مته سو وی کنه د بس د فتوا او دغه د دغه ماشینه انتي ایو ما سره راسو څه خبره کوله کې د کفر او د اسلام مو ته مګور الله باندې په دې کې له گزاره کوه د کفر د فتوی له کول چې څنګه کار ما ته نه شي څه دغه مترد دی وي مترد ا مرتد ته کېول نه ورته او فتوی به څه ولا کوله د مرتد یعنی مطلب چې د اسلام نه خارج دی همیشه لپاره په جهنم ته ځي دې ظالم دومره غټه فتوی لګوله او ټکې څه وي مترد د ډیر دین سبا نو خبره مې دی پورې را واغسته عالم عالمي مونږ یو پیر دی مفتی صاحب سره سعودي عرب مفتی چې دی فضیلت الشیخ آل الشیخ حفظه الله الله دې ولې په ژوند کې برکت واچي د سړي پیر مونږ ملاقات کوو کوم ورځې چې ما سبق وي نو هغه مونږ له دا هدیه راکړې وه کوم اداره کې چې سبق وي هغه چې څوک اولنې دویم دریم راشي نه هغه به یو غټ علم سره ملاقات کوو نو هغه په هغو کې زه ومه بس موږ ملاقات لاړو مفتي صاحب سره کېناستو خاص مجلس د مفتي صاحب سره نو هغه ته پوښتنه وکړو تاسو کوم ځای کې سبق وایي څنګه سبق وایي ټول به د هغې نه بعد کې څوک څه تپوس کوي ایو الیکو زه تپوس کوو ته وکړه څه تپوست هغه وتوی شیخ صاحب پلانې کتاب چې دی په هغې کې یو روایت دی عن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه شیخ وتوی حدیث وروسته پوره کې حدیث نه دی عن عمر ابن الخطاب هغه وتوی شیخ د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه روایت دی او حدیث نه دی کوم کتاب چې ته دی په دې کې حدیث نه دی زم ما ته د غیاد او ما وی د دې سکه دا خو عمر ابن الخطاب رنه روایت ته کنه د دې چې وي د دې عمر ابن الخطاب روایت به د درې لکه نور مو شیخ دې سي دا ګوره کوم کتاب یادوي هغه پلانې وي باغي کې دي عن ابي حفص امير المؤمنين عمر ابن الخطاب رضي الله عنه دې سي دې کنه دې مونږ یو دې سي دې نو پوره وای کنه څنګه چې قشان وای د چې کینی وي دالون مفتي او د حکومت مفتي او د پلانې مفتي او پلانې د کعبه پر رب د قسم خرم چې سوره فاتحه ول سي نه ورزي چې دا خبرې کوي والله چې سوره فاتحه ول نه ورزي د زه خپل واقع زه نه سم پټم په مجلس کې ما او ته به وي ما شیخ صاحب دا خو ستو مغړ فرق نه کوي نه کتاب چې یادوي هغه شان یادوي څنګه چې ځکه چې دا به تاسو ورسته نسلونو ته بخایي نو که سباله چې ته دا چاپ ګډ وډ شي او دا نسخه ورکه شي نه چې تاسو په سینو کې مقشم پرتی څنګه هغه مؤلف لیکلی دا ځکه چې وي دا علم دا مونږ ته مفتي صاحب وي وي دا علم زینا هغه کتابونه نه دي دا علم زینا هغه د سړو سینې دي وي دا علم وي د سړو په سینو کې پروت تر رسیدلې دي الله په قران کې دا خبره کړې ده فی صدور الذين اوتوا العلم دا په سینو کې پروت دی علم دا کتابونه خو سره ووته ولې دا کتابونه وو په خادمره ټول به کوم ځای پروت په دې سینو کې علم پروت دا سینې دي چې علمونه ساتلي دي د علماو سینې
دا قرآن دا حدیثونه ګوره کفر او کافران په دې کوشش کی چې قرآن او حدیث کی ختم کی خود دی از مرود سینونه به څنګه وباس چې هغه ته دا یاد دی په دې کې راولي وي عن عمر بن الخطاب نری غسی چې عن امیر المؤمنین ابي حفص عمر بن الخطاب دی د دې سړي د سینینه به څنګه وباس دا علم روند کتاب خو هغه نه ني که موږ وایو چې د کتاب کتلی و مفتي صاحب راغلی و به زموږ په سره خوا کې کېناس ړوند دی د ده په سینه کې دومره علم پروت دی دې نه څنګه وباسې ته کتاب وسیزه غزار یې که ختم یې که ځه خو د دې سره به څه کي دی خو په سینه کې ساتي او بیا اقشان نقل کوي سینې ته نو په دغه ورځ زه په خپله وایم د هغه د سینې نه دا خبر را نقل شو زما سینې ته او زما سینه کې هغه شان پرته ده څوک راته وایي دا کتاب کې سیزم د کتاب کې دیسي دیسي دغه یو مخې ته خبر روانه کړه عالم عالمي استاذ استاذي مقرر ته مونږ مولا وایو مقرر ته څه وایو مولا دغه د خولې نه پشم ځي د سپیکر او د مخې ته دوه درې کسانې پورې لړلي صرف چغې وایي او پلانې کافر پلانې مرتد او پلانې دیسي او پلانې دیسي او تاسو دیسي او هغو دیسي او جنکۍ دیسي او هلکان دیسي چې راوځي یاره وایي ناشنا علم وي دل الله ورکړی خ تعلیمي و تعلیمي وي نه نه نو عالم خو عالم یې پېژندی شي ته عالم څه پېژنې وي نه خیر وي لاړې د خولې نه ډېرې تللې نو لاړې ډېرې تللې د دلیل دی په دې بچې د سره علم ډېر دی او کافر مولا وه که مولا چې کنځلې کوي دغه کې عالم وپېژني علما څه ته وایي علما هغې ته وایي چې څه ورسره یي قرآن او حدیث علم ورسره یي دا علما دي دا هر وخت مضبوط راونیسئ ګورې هر وخت مضبوط راونیسئ ان الله لا يقبض العلم انتزاعا الله به د قیامت ته نږدې دا علم اوچت کي دیسې به نه اوچتئ چې الله به یې راکاږي بره ولكن يقبضه بقبض العلماء الله به دا علم ختموي د علماو په ختمولو سره څومره چې شاته ځي تاته به علما ډېر میلاویږي نن سبا برته میلاو شي حق برستی شي لږ غونته کې یو وخت را روان دی دا لږ به م نه میلاویږي کم ذکر تعلیم میلاو شي قرآن او حدیث باندې پوهې مضبوطې راونیسه ګوره دا اوچت نعمت ته الله تعالی درکړی اسې خطبو والا اسې تقریرونو والا او قاریان او تجویدونو والا دا ډیر زیات دي خو موږ خبره د چا کوو خبره د علماو کوو چاوی سر علم اذا قال الله وقال الرسول الله سوي رسول سمتا فاذا قرأناه فاتبع قرآنه كالتي منغ قرآن الولو نتا اورا استاذنا اورا زكي تي بابا التوام دغشان سنجتي تاوي سنجتي دي استاذو ثم ان علينا بيانا بیا یقینا په موږ باندې بیانول د دې دي کله هچرې د آخرت نه انکار نه دی پکار بل تحبون العاجله بلکې تاسو مینه کوئ د دنیا سره د آخرت نه د انکار یو وجه دا ده څه سره مینه د دنیا سره مینه وتذرون الآخرة وبريديت أسو آخرة وجوه يومئذ ناضرة بعض مخونا ما باورز ترو تازي برقية بدا مخونا الله يبقى إذا منك نسيب موكي والله إذا منك دا مخونا سبين كي باورز إلى ربها ناظرة رب خپل تباکتون کی دا مخونه با پلقی او گوری بچا تا اللہ سعان تا دین و چت نعمت چا تا معلوم دے دے کم رب دا پارا چی مونگ دا رو جیوانی دے کم رب دا پارا چی دی درس نناشو دے کم رب دا پارا چی دا تاجود و قیام کو دا رب چی ینی دا غیب سوم رخوانی دا دی اللہ دا خبری چاوری سوم رخوانی که شلی شوق پیدا شی کن
دغه تلو دا موسی علیہ السلام کوی تور ته تلو کنه الله سره خبرې کول وکلمه ربه الله ورسره خبرې وکړي خبرې روانې ودله دا خبرې څومره خېستې دي چې په خپلې اورېدلې اغله به څومره خون ورکړي موسی علیہ السلام نه او به چې الله په خپل وای دی اوري خبرې روانې وي الله ولا تورات ورکو منځ کې اقدموي ربي ارني انظر اليك يا الله ما تزان خياج تاوين ما زره وشو دا خبر ډېر خوږې بولې وي الله زرته وخیج تاوینه رب العالمین مهربانه بادشاہ دی چې وی رټو ما نشي لیدې دغه غر ته وګوره نو دلیل مو وګوره ته ولې ما نشي لیدې غر باندې الله تجلی تجلی معمولی غر ریزه ریزه شو موسی علیہ السلام بے ہوش پریوت مفسرین لکھی ہوئی موسی علیہ السلام نشو ملامت کولے ها ملامت کولے شو موسی علیہ السلام تو گرے دی مسئلے پتہ چ اللہ نلی دی کی پتہ ہو کنا پتہ ہو پتہ نچری خبر تا پتہ بے تو پوسو نہ سلکی نو زک علماء وی چ ملامت کولے نشو منگا دا کلام اورو وای زمنګ شوق پیدا شي نو چې هغه په خپل دا خبر یو لري کوم چې الله کوي نو موږ ملامت کولای نه شو ووجوه یومئذ باسرا او باز مخونه به بدغ ورز بدرنگی تظن ان يفعل بها فاقرا یقین بکی چی و بکڑی شید دوی سرا فتم لا ماتون کے اللہ وی دیس وی لکا پا دوی چی دیس مصیبت را غلی لیا غیو لملا ملا ماتا کرو ملا ماتی دی دغی توی چی مخی تور شو اللہ ونری دو جہنم تروان شو کلا ہی چری دیسی ندا اذا بلغت التراقی کلچ ورسی روح مریتا سورة الواقعہ کے منگ سرا پرون داغی تفصیل لگ تیر شیعو وقیل من راق اولشی سوک دے دم چون کے خلق چاہی گی کیا نا ڈاکٹر راولی سوک راولی ڈاکٹر راولی مولی سیب راولی او یو بدل شي او غریب پروتی دا خوار استرگی اغا یو تاڑی و بل تاڑی اللہ وی وظن انه الفراق او یقین بو کی چی دا وقت جدائی دے ملے دوی چگه وی سوک راولا دمگر راولا ڈاکٹر سیب راولا آ خبری نیشی کولے زن کدن دی سختی و دستر کی چاڑی راڑی یو تو گوری بل تو گوری مدق ہوئی اللہ وی آغا تا پتا جیزا مڑکی گم دا سلی ہوئی نیدی سلی کیا چی زکی چی آغا دا غوری دو ملک الموتی ولی دو ما تیو ملگری خبر کولوی زمان مور زن کدن او موتا تلقین دا لا الہ الا اللہ کو دا خگو مان و ما تی دغشانوی جی بچی آغا دی ولی لیوی ملائکی ہے تو ادھر شاہ نمات ہے بچی ہو لیل لیا آج نوچی وینی پا خپلو سرگو وظن انہو الفراق دا تخو پتہ ہو لگے دیچی دا وقت سرے دا وقت جدائی کدو دا طول دنیا ڈاکٹر را ہولی دا طول دنیا مولیان را ہولی دمگر را ہولی اس فائدہ نورک والتفت الساق بساق او یوزے بشی و پندئی دبلی پندئی سرا پندئی یوزے شی دا پندئی سرا دا انسان یو پندئی بلی پندئی سرا سختی دلاس تا سوئی نی ہر جی کی چمڑی دا یو پندئی بلی سرا لگی دلی
تکلیف په انسان ډیر شي د خپل زور ورکی او یې مطلب داري او یو زی بشی پندی د انسان د پندی د کفن سره د کفن پندی شتی کنه او د انسانم پندی ده خیلم کړي کنه اځ دې سره تاو کینو به بل پاس رواړی نو دا د انسان پندی ولګی ده د کمی پندی سره د کفن د پندی سره دا به زمونږ د ټول لګي یلا ولی له دومره غټه خبره او دا ساوته او دا سخته او دا غټ حالات الى ربك يوم اذن المساق خاستا ربتا بدور الزور تقدي الله تودري دري الله تتقدي زيك خدا پندي دا پندي سر ولا يد فلا صدق ولا صلى نو تصدیق نه دې کړې او نه مونږ کړې دې لوی دی بسه الیزه لاړ الله پسی نه تصدیق کړې او نه مونږ کړې ولیکن کذب وتولى مگر تکذیب کړې دې د حق وړېدلې دې د دین ثم ذهب الى اهلی يتمطى بیا لاړو خپل کور والته چې تکبرې کوو اولا لک فاولا تبعی ده ستا د پاره نو تبعی ده ثم اولا لک فاولا بیا تبعی ده ستا د پاره نو بیا تبعی ده بعضې روایتونو کې راځي چې ابو جهل رسول سم د ابو جهل د لاس ویونیو او دغه دوی چې ستاده لپاره تبعی ده کته ایمان را نه وړو وره وی ابو جهل وتی چې مال د سیشي دم کی راکی ته او ستاره رب چې یو ځای شي مال سره نقصان نشي راکول زه دې علاقې د دې وادي زه دې عزت من انسان ولا ده یتون ذکرو اولا لک فاولا ثم اولا لك فاولا خسلور بيري ولي وي ده سلور كارونه كړي يا پس سلور زينو کې در پر هلاکت اولنه هلاکت دنیا دو ملاکت د مرګ نه ورستو قبر کې دریم هلاکت د قبر نه چې راپاسي په حشر کې سلورم هلاکت کله چې جهنم ته لاړ شي ذکر د سلور پیر اولار ټکی را اي احسب الانسان ان يترك سدا اي ګمان کوي انسان چې پرې به خو دې شي بیکارا اي د انسان دا ګمان دی چیزه بس دنیا تر اغلی ما خوراک ساک بکن با ما که چاک سکار نیستی نه نه خکه دا انسان صرف خوراک و سخاک لپیداوه دا کار اللہ دا اللہ پشان پوری خواهی نه اللہ خوی و عادل باچا ده او پا هر کار که حکمت ته نو سنگه دا دو مغط دنیا بی حکمت پیدا کرده صرف دیده پارا چی من با دوڑای گانی خورو خیرتی بساتو بیا با مرکی گو قیصه بختم شی نه دیر غټه خبره ده انسان بیکار نه دی پیدا الم یکو نطفه من منی یمنا ایا نو د انسان ټوکړه د منی نه چې اچولې کېدا په رحم کې ثم کان علقا بیا شو ټوکړه د وینې فخلق فسوا نو پیدا کو برابر کو فجعل منه الزوجين نو ایگر زول ددن دو جوڑی
الذكر والأنثى نارنا وزنانا أليس ذلك بقادر أي أن ديد غزات قدرة لرنك على أن يحيي الموتى فديجي جوندكي مري هذا جواب دي بلا او ولنا قادر دي ده غرب ندير شمس باربا ان شاء الله طول وايو ادينا بارجدا سورتنا باربر منغورو بمنزنو كي دي امامانونا بخبل وايو تلاوت دير كو اكثر سورتنا بكي اكثر عوامو تياد دي مجھے کل تا تا دے یوزی مطلب معلومی نتبا تبا تیخون واخر اس کا مسئلہ جیدہ قرآن پا ترجمہ پوئی گیا قرآن ویلے کی گی نکتہ دا رکات شل منٹم کی خوبہ دبانی سا بوج نرائزی تنگی گی نا ادا چکم نپوئی گی نو دا پا دی لندو سورتونو کی یودی سورت شروع کے چیدہ دے ترجمہ نہیں معلوم دے پاغیم تنگی گی ایک ترجمہ ہوتا ہے معلوم نو کم سے کم دا اللہ بندگانو دا دی سپاری دا ترجمہ یاد ساتے بل زمان دری دیرو ملگرو ندا گیلے رہو پتہ نیشتی وی زوانان خو زحیران امتی زوانان ہوتا چیو سلی تا دا اللہ پا کلام کی دا آخرنی سپاری نہیں یاد دوم رکم زورے دوم رکم زورے او من چکل کینو پا عربو پسی خبری کو عرب کا دیرون بیدی نیشی کنو خود آخرنی سپارس ہے دا وطیات ہے دا دی اکثر صورتون وطیاتی چند جمعی تو ارمخ کی که ارمخ کیش او منگا چی دیر بکی تو روالی نوی شل صورتون میں لندی آت کری سو شل دا شلو ماغ تکڑا دے نو پکار دا منگا لوایو منگ زوانانیو سیشی زوانی چیو سڑے شل مخنیشی یادا والی او لندی لندی صورتو نا تا سوما واقعی و پر یو درس کی بانی کرو تا دری اتیا کالو بودھے قرآن یاد کرے دری اتیا کالو بودھے قرآن یاد کرے او منگ دانی شو یادا والی یو سی پارا نا خود منگ ندیو چی پورا قرآن یاد کر نو کوشش کوئی چی دا صورتو نا یاد کر یو یو آیت تیادو یو یو آیت ستا دید یو یو آیت تیادو یو روز بیدہ سپار پورے آیدش بیا پتی بسی دا بلا بیا دا بلا نو دا قرآن سن سیسا خوب سینہ کزان سر خبر توی سکن اور رسول سم حدیث کوئی آغا سینہ سی قرآن پکنی نو دا غیر مثال دے یو کندر دے یو کور دے وران شوی دے گڑ وڑ پروت دے چی با کم سینہ کی قرآن نہیں سورة النبا دا مکی سورة تے او پا دے کی سلوی خیتونا دورو کوگانی لی موضوع آخرت عذاب اللہ بین کردے او کم جا آخرت نمانی دا غوی انجام اور تقوی دارو خلقو انجام خدا دے آخرنی سورتونو اکثر موضوع چی دا غا اگر یو دا یو شاندہ او اکثر آیتونا موازی ہے دی خودی رخزیت خون کئی چکلے دے دی تلاوت و ترجمہ ہو رہے وہ جدے چھے اللہ پاکی دا آخرت دی سی بین کردے چھے بلکل بتا تا مخامخ شید آخرت لگتا چھے آخرت ہی نہیں اللہ پاکی دا جنت دی سرانی اجدی کی لگتا چھے ہی نہیں دا جہنم لگتا چھے ہی نہیں نخب غور سرے ہو رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم عما يتساءلون السبب عركي دوي تبوسنا كي ما كي مشركان تبوسنا كوال دا قرآن ببارك يا غوي چه سنگ دا سر دا قرآن راغي سنگ دا تا پیغمبری ملاو شکلوی دا کوڑگر دے کلوی کاہن دے کلوی جادوگر دے کلوی لیونے دے کلوی پیریان بھی اللہ دا خبر ہے عن النبی العظیم
پبارا دلوی خبری کی لوی خبر کم ہے بڑا قرآن دوی تپوسیون دا قرآن مبارکی دوی اختلاف اگر دا قرآن مبارکی دے بعض علماء وی دلتا دا نبعی العظیم نمراد پا دویم پیر رپا سید دی دوانا سیدی الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ هَغَا چی دوی باغی کی اختلاف کون کی دی بخپلا بکیم دوی اختلاف تی باطل بخپلا دروغی نو دروغ خویو شان نی کن نو دوی سے اتفاقو پہ یو خبر باندی دا مکی دا مشرکان نا دا ہر یو جدا خبر حالا دو بکی بخپلا مختلف تی کلا هجری اختلاف نو بکار سیعلمون زرده چی دوی با پوشی ثم کلا بیایی چری دیسی ند بکار سیعلمون زرده چی پو بشی الم نجعن الارض میادا آیا ندگر زولی منگز مکا خورا والجبال اوتادا او غرنا میخنا اللہ قدرت تے از مکہ سکڑا خورا اکڑا نبی ندیر نرم اکڑا و نیدیر سخت اکڑا کڑیر نرم ہوئے ہم زمان جون پی نتیرے دو کڑیر سخت ہوئے ہم پی زمان جون اگر نتیرے دو بے دا دید پارا چیرہ زمکہ پہ یوزی باندی ادھری کی پاگی میخونہ اول او دا میخونہ دا سری غرونو پہ شکل کی دی وَخَلَقُنَاكُمْ أَزْوَاجًا او بے دا گری من دا سو جوڑی خزخاون دا اللہ دینی امت تو گور چیرہ انسانانی پیدا کری نو خزخاونی پیدا کری نو کہ یوازی سڑی وے یوازی خزی وی جن بطیر شے نا دا انسان کدی اسی دیسی پریخ چی دے بوادن که یو اس میں نہیں دا سجون شو سجون شو نا جن شروع کی گی دی سرا چی دے وادو کی بچی بیا دا خزا دا وقت دا خزی سر پاس کی دا خزی وقت دا سر پاس کی تنگی یعنی دا یو بلن اسی که پردی مرگره سنه سر دوم رکینی لکه سوری سری سر دا خزن است زم ملو یو خوی ده ده وخنا وخنی ده تنگ کن خود دا خزن جو سر سوم رخواه که ناستی سر دی تنگ شه نه او دا خزن تنگی که دا خوان نه نه دا خوان با شپورس با کورگی بروتی و کلگوزی نا خزن و توی تب نن بلکل بحر وی سر رانه لی کورت داله چی سڑی توب پکی باز آگه دی چی خزی ہوئی یا اللہ دا بلا اوز دا کور نو باسی پوزی لی را وستی ہوئی والا تیم تنگ دی او خز تیم تنگ دا او بس پا دی خوشحال دی چی دی پا سعودی عرب کی مسافری کی چی کلو دا آگه ہوئی درزم دی کال لی رادر دی اختر درزم ہوئی نم رازا او خم محنتو که کوشی شکاو بیدہ تک را تک نکی گیا او پس مونگ بردی زینا داغ زینا و لاغو دغر راولی گی غنزاخی و لراولی گی و جوڑا خم ازبوت شد آجی گی جرخ کار نشی دلتا نو باز دی سی دی چی داغوی دا اخلاقو نا خزا و بچی تنگ شی نزکا و سرا زرنکی گی نور اللہ دمر محبت چولے دی پا دی رشتکی و پا دی جوڑکی چی دوی ہمیشہ کوشش کئی چی دوی دی یو بل سر یو زی وقتی رکی کم زکو وجعلنا نومکم سباتا او گرزولی دی منگ خوب ساسو آرام وجعلنا اللیل لباسا او گرزولی دی منگ شپا جاما وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتَ خوب دا آرام دا پا رہے دام دے غٹ نعمت تے گو رہے دیسی بیماران شتی چی پا گوی دا بیماری دا چی خوب بولے نورسی
والله لازم لیونی کی لیونی کی چې خوب لري نرس خنو دي سي بیمارانو مشتي چې را پاسينه دي سي وکي مشتي سترګې نه غړي د بیماری ده کړه الله د انسان په دکړه په یوه اندازه باندې هر طرف ته چې شی زیاتیږي نو نقصان هغه نقصان پیدا کوي خشبه جامه ده نو د شپې یو سړی خپلې کمرې ته کور ته ورننوځي بهر ته څوک خبري بالکل په امن کې شو اوس کدی د ښځې سره ناست دی کدی د بچو سره ناست دی کدی یوازې اوده دی کدی په هر حال کې اوده دی څه پته لګي پټکړی چا دی پټکړی د شپې دی نو دی جامه ده اغوستې ده وجعلنا النهار معاشا او ګرځول د منګ ورځ وخت د تیرولو د ژوند ټول هغه مزدوریانې او هغه منډې ټلې هغه ټولې کمزې ټیپ کولی کېږي هغه د ورځې والی کېږي وبنینا فوقکم سبعا شدادا او جوړ کړی دی منګ د باز ستاسو واسمانونه مضبوط وجعلنا سراجا وهاجا او ګرځولې د منګ ډیوه بلیدونکې ډیوې نه مراد څه دی نور وانزلنا من المعصرات او رالیږلي دي منګ د وریځونا ماء ثجاجا وبديري ربيدن كي لنخرج به حبا ونباتا ددي دبارا چرا وبسو منگ داغي سرا داني اواخا وجنات الفافا او باغنا گن ان يوم الفصل كان ميقاتا يقينا ورز د قیامت يقينا ورز د فیصلی دی وخت مقرر خبر ورز قیامت شروع شو الله د قدرت نه بیان کړي دلیلونه پیش کړو چې زدا د کارونه کولای شم نو په دویم پر پاسول ماته سګران خو نه دي نو سو ایران شووره دا آخرت بسهل نوجي إن يوم الفصل كان ميقاتا يقينا ورزد في سلي الله يدعيه وخ مقرر يا برازي خسبك يوم ينفخ في الصور باغ ورز چپوكي بوكريشي بشبيليك فتأتون أفواجا نرازي بتاسو دلي دلي وفتحت السماء او كولا وفتحت السماء او كولا وبكريش اسمان فكانت ابوابا نشبا دروازي اسمان بدروازي شي ولزگی چې ملائک به تیر کوزي دینه به دا پوسته کې مل لو باسی الاسمان ورغه مخې ته روان صورتونه کې براش وسکرات الجبال او روان بکړې شي غرونا فكانت سرابا نشيب پشان د پلک د شګي نغټ مخلوق بل دې سي ختم کی إن جهنم كانت مرصادا يقينا جهنم زيد انتظار دي يعني جهنم انتظار كي تشاء للطاغين مآبا دبار دسر كشان زيد وردلو دي لابثين فيها أحقابا واخترون كي بيباغي كي دير زماني نور زينو كو خدای جامعي شبه بكي خيالهم دیکن اے دلتو دير زماني بي اي سمت لبش
کیدی شي چې مراد توي ګرانګاري هغه چې هغه موحدین دي او هغه دې مراد نه به څه مطلب شي ډیر زمان یعنی یو زمانہ ډیر کلونه شو خدای خو یو زمانہ شو دا چې ختم شي نو بیا بلره دا خو دې سي روان دي ندی دا مطلب خو نه چې بس دا به ختم شي لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا نبسكي باغيكي يخنيون دسكوشيز إلا حميما وغساقا مگر خطكي دلو باو ونيونونا دابس كيالت جزاء وفاقا بدل دا برابر دا دوی دا عمل سرا اللہ من ظلم نکو دا بدل بالکل دا دوی دا عمل سرا برابر بدل دا انہم کانو لا یرجون حسابا یقینا دویو چی امید بین لرو دا حساب کتاب وکذبو بی آیاتنا کذابا او دروغجنی گنلی دی آیتون زمنگا با دروغجن گنلو سرا و کل شیئن احصیناو کتابا او هر شی منگا را گیر کڑی دی آغا بلی کلو کی دا هر سری کلی شی فذوقو بس وسکی عذاب فلن نزيدكم الا عذابا بس نزياته ومن كساس ودفارا مگر عذاب عذاب بديري يقول وزير بعد الله ده جنتيان ومتقيان تذكيرك ان للمتقين مفازا يقينا ده متقيان ودفار زيد كاميابي ده حدائق وأعنابا باغنا وانقردي وكواعب ترابا أوزوان جنكي يمزول ددوي وكأسا دياقا أو جراسنا دك دك لا يسمعون فيها لغوا نباوری دوی بدغ جنت کی پالتو خبری ولا کذابا او ندرو جزاء من ربک بدل داد طرف درب استانا عطاء حسابا دالیدا پورا پورا رب السماوات والأرض وما بينهما رب دا اسمانون او دا زمكي دي او دا غسجي بميز دا دوانو كي دي الرحمن بيهد مهربان دي لا يملكون منه خطابا اختیار نه لري دوی دا غسره د خبرو کولو قیامت بروز به د الله سره د خبرو کولو طاقت دا د چا نه وي اگر که هغه پیغمبرای او حدیث له شفاعت هغې کې دا دي چې کله دا خلق با دی پیغمبرانو پسی لار شی چی زمانگ سفارشو کی چی اللہ حساب کتاب شروع کی پا آخری که پر سوزن پسی راش دا طول پیغمبران با انکارو کی خبر نیشی کول اللہ تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوی سید زبا حکم انا لها نوی زبا یوک دا سجدہ والا گوم بیچیم اللہ والا اجازت نہیں ور کرنو خبر نیشی کول اللہ ور نو چې دا غټ خلک خبره نشي کولای زموږ به څه حال واوره الله څوک یادی یوم یقوم الروح والملائکة صفا په هغه ورځ
چیو بودریگی جبریل او ملائک پا صفونو کی طول بولاد لا يتکلمون خبر بنشی کولے چی جبریل خبر نشی کولے سوک بوکی الا مگر من اذن له الرحمن وقال صوابا مگر آغا سوک چی اجازت ورکی آغا درحمن ذات اویلی حقا خبرا سپارش دا مسلم اگر سرمخ کی تیر شیو جاید پارا شرطون ری یو شرط اللہ اجازت ذالک اليوم الحق دغورز حق ورز دا فمن شاء اتخذ الى ربی مآبا نو دا چاچی خوخی و دینی سیخ پل رب تازی دوا پسی اللہوی کسی زلنم نرمشی صورت مواوری دو نگر چا خوخی نو توبو باسی اللہ توا پس اِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا یقیناً منگا یر درکڑتا ستا دا عذابنا جنیز دیدے سر پاس سوال لسو کال مخکو تا اللہ نیز دیوے لے نو اس پر سمرہ نیز دی شوئے يوم ينظر المرء ما قدمت يداه فاغور الجوب وين يرسله هغ عمل چه مخي لغلي دي لا سنو ددا ويقول الكافر اويب كافر يا ليتني كنت ترابا های ارمان دے چیزوے خاوری درمان بدیلو کی چکلا در زناور خاوریش نشنا خبر رای چی قیامت بروز بگوره در زناور و ساروی مولاد بعضی رواتونو که دیس رای چی لی انسانان نبشات اولادی در سرون با اوچتهی لگی او یو بلتا بدا خبر رکی چی لی انسانانو ننتبایی در پدوی من خوصب بلشن ورز را غلی بی باغو که چی در کم ساروی خکرو دری بل سر ظلم کنی چیز آغا خکر نو بدل بتی واغستیش قیمت بروز بدا سی ناشنا انصاف و عدل کی بدل بتی واغستیش نو بیا بدا زناور سشی خاوری بشی کافر چی دا حالات وینی وی ارمان چی زهم خاوری وی جدید و مطلب دی ارمان چیز پاک خورو کی وی کمونو چی پیدایم یعنی بلکل پیدا نوی او یا ایدا مطلب دی چی کل دا مرگ نباد خوری شم نو چی بلکل بیا رپاسی در نوی دا سر دوان خبری بدی کی دن نوی سورة النازعات دا سورت موضوع دا اللہ نا دا مرگ نو دا قیامت نیرا فرعون کی یرا نو اللہ وی ما سنگ تبا کرن سورة النازعات دا مکی سورت تے پا دیکی شپک سلوی خیرتون دیو دور کو گانی بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا قسم دے باغ ملائکو چراکاگی ساگانی دا کافرانو بسختی سرا راکاگی ساگانی دا کافرانو بسختی سرا یا راویستون کی دی روحونو دا کافرانو پا دوبیدو سرا دا غوی بجسم کی غرقا خلقوی کنو بو کی غرق شو سشو غرق شو وجه دا غیدانا چی دا کافر دا سا او روح دا تا بشارت خوش ہو کنی یا دا جنت او یا دا سا یا دا جہنم دا خود قٹیم کیوش وزد دا روح یریگی نو پدی جسم کے پٹی
نو دا ملائک دا انسان دی جسم تا ورکوشی دن نبکی ڈوب شی او دا ساتی رکا کی او درشان پا زور رکا کی زکر چالتا خواغا پا خپل نروزی کنن نو سنگ رکا کی پا زور رکا کی والناشطات نشطا او قسم دے باغ ملائکو چی نرمی کا ان کی دی با نرمی کا ولو سرا داغ ملائک دی چی قسم دے اللہ وی باغ ملائکو چی روی سن کی دی روحون دا مؤمنانو پا نرمی سرا مؤمنانو آغا پا نرمی رو سی سوال دا دے چی مو خدا خبر او ریدلی دا و مشہور دا دا شرک برانا کی چی پا مؤمن بندی دا زن کدن سخت سی لگئی کڑی رہی دے رہی نسنگ دیزی کی دے کافرانو سر چی دے سختی کی مومن سر نرمی جواب دا دے چی کافر دا سا پا دیزی کی مشکلی چی با جسم کی پٹھی گی نو با دے اعتبار سر دا کافر نم سا پا سختی سر ہو جی کی پاسانی سر پا سختی سر خود چی راوی نیسی ملائک نو بیا بے پاسانی سروزی دا مؤمن روح پا دے پاسانی سروزی چی دے پا یہ جسم کی پٹی گئے نا نور پا وطو کی وطا تکلیف اغڑیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کی دا خبر رکھنی دا المؤمن يموت بعرق الجبین مؤمن چی مرکی گئے نا دا پا تندی باندی دا پا تندی باندی خوالی اسی فائدہ میں ذہن کرانا دیر ناشنا دا بعض علماء دا دی حدیث دیر ناشنا معنی بیانے وی دا دی دا مطلب نیرے چی دے مرکی دے دا پتندی بندی خوالی خانو سو آئی دا دی سا مطلب دے وی مطلب دا دے چی مؤمن دا زنکدن پوری دمر عمل کئی چی دا تندی نے ہمیشہ خوال بھائی کی نو مؤمن دا قد دین پا دی کوشش کی مرش پا تندی خوالا پرتے ہو سشی مرش سلی ناشنا سوچی ہوتا کرے اور دی جور سوچی ہوتا کرے اگر کا واضح خدا قد بلا چل مؤمن یموتو بی عرق الجبین یعنی مؤمن چی مرکی گی زن کدن دلا سے پا تندی باندی خوالی خدا مانا دیر خونور کئی سڑی لیلہ دوی اما وی نا دا دل تندی نا خوالا بیدا ولی دینداری پا کیوا ہم دق دینداری او عمل پا دوران کی دل سر آگئے دل مرگر آگئے نو یو مطلبی داشو نو پا دے اعتبار سر دا مؤمن سا او روح پاسانی سر اوزی کی پسختی سر پسختی سر زن کدن دا مسئلہ جی نور دا ملائکو پلاس آگا خب پاسانی سر ورزی نو آگا کی سا مشکل نیشتی کچا تا دا اشکال لازی والسابحات سبحا او قسم دے پا ملائکو چی لامبو و ان کی دی پا لامبو والو سرا آغا ملائک چی دے زمکی و دا اسمان پا منز کی زی رائی زی نو دوی لامبو و ای پا کم زی کی دا زمکی و دا اسمان پا منز کی فالسابقات سبقا بیا مخی کی دن کی دیا مرد اللہ تا با مخی کی دو سر ملائک دیو بلن مخی کی فالمدبرات امرا بیا انتظام کون کی دی دکارونو دکارونو نظام ملائک چلی اللہ مقرر کری نور چلی اللہ خواہ اللہ مقرر کری خدا قسمون چا اللہ اخری دا یو خبری دا پارے خوری جواب القسم آگی تا ہوئی دا طول قسمون دی دا پارو خورو چی قیامت با خام خار با رازی تاسو با دوبارہ پا دویم پیر رپاسی کل با رپاسی یوم ترجف الراجف پا آغا ورز چی و بخوزیگی خوزیدن کش پیلے
پکه مورچ اسرافیل د شپېلې جو سرکمه دي جدا وخوځي. حدیث کې راځي چې وسم خلیته تیار نیولې الله په انتظار کې دي. یو حدیث کې رسول سمو کیف انعم زب سنگ مزی و اخلم د دنیا نه زب سه خوشاله شم په دنیا کې او اسرافیل شپېلې وي خلیته تیار نیولې په انتظار دي د الله د حکم. په دې دنیا کې به سړی خوشاله شي همیشه دا یاره ده اوس به شپېلی اوس به شپېلی. نو یوم ترجف الراجفه په کوم ورځ چې دغه شپېلی ولقېده قیامت را تتبعها الرادفه ورپسې به یې په دې پسې دویمه شپېلی. اولنۍ شپېلی د څه دپاره ده؟ د دنیا د ورانېدو دپاره. دویمه شپېلی بیا را پاسېدو دپاره. په منځ کې څو کاله دي؟ سلویخ کاله. قلوب یومئذ واجفه زړونه به په دغه ورځ درزیدونکي ابصارها خاشعه سترګې د دې به ځلیلی دغه نفس ته چې انکار یې کو خصوصا یقولون ویدوی منکر د آخرت دا خبره کوي ائنا لمردودون فی الحافره آیا موږ به واپس کړی شو مخکینی حالت ته. څه مطلب دی؟ دنیا ته دینه واضحه دی مطلب چې چې موږ خاورې شو بیا به واپس کېږو هغه زوړ حال ته او بیا به داسې جوړېږو. اذا كنا عظاما نخرا آیا کله چې شو موږ هډوکي زاړه. قالوا ویدوی تلک اذا کروه خاسرا دا به په دغه وخت کې واپسې تاوان والا. یو بل ته داسې ووایي اس یره وی دا قیامت راځي نو ګوره کرا غیر ګوره ډیر غټ تاوان بشي زمونږ د پاره سی و به خاند په خپل ډول پته ځي اوس خو نه منو یل نشتی خو کو چرته د شپې له یو هو علی شو دی پیغمبر دا خبر وی نو دا ډیر غټ تاوان شي بیا الله تعالی نن راضی به صبر وکي. فانما هی زجره واحده نو یقینا دا خو یو چغدا. فإذا هم بالساهرة ندغ وخبدوي بداغ ولاري طول بيو الله تولى طول واقع بقراولة موسى ودچا فرعون ادير بارا فرعون نوما نليكنا الله سنت باكو. هل أتاك حديث موسى یقینا راغلی دی تا دا خبر د موسی. اذ نادا ربو بالواد المقدس طوا کله چې اواز وکړو هغه تا رب داغه په کند باغ کې چې طوا ده. اذهب الى فرعون لاړ شي فرعون پسې انه طغى یقینا هغه سرکشي کړې ده. فقل نو ته ورته وایا هل لك الا ان تزکا آیا ستا مینه شتي د دې سره چې ځان پاکې. څومره مهربانه واچا فرعون ته وایي چې ځان پاکې ده ګناهونه یعنی فرعون لم وقور کی سمر مهربانه. واهديك الى ربك فتخشى او لا رخم تاتا طرف درب سناتا بس جد ويريقي لا لا ربنا توخي موي. فأراه الآية الكبرى نويخو دي أغي نويخو داغتا نوي نخا. فكذب وعصى نتكذب وكونا فرماني وكرا
ثم أدبر يسعى بإشارة ولا ولا كوشيشي وقو نخلقه ده قمراه كوله فحشر فنادى نراجم إكرا خلق ووازي وقو فقال نويوي أنا ربكم الأعلى إذا رب استاسو يموشت فأخذه الله نكال الآخرة والأولى نراوني واللاغة فسزاد آخرته الدنيا إن في ذلك لعبرة لمن يخشى يقينا بديك خامخا عبرة نديد بارد آغجاج يريقي أنتم أشد خلقا أيتاس سخ بدايش والي أم السماء بنا كأسمان جي الله جوڑ کرے دي آغا مكي مشركين تا الله وي وي تاسو پا پیدایش کرے زورا وریا کنا اسمان دا دنوش اسمان دوم رغت مخلوق دے نشنا پیدایش شوئے دے ما آغا پیدا کرن تا سورا تا بدوین پر رپاس ہو سخ کا رفع سمکا فسوا پورتا کڑے دے چت داغینو برابر کڑے دے واغطش لیلہا واخرج ضحاها او تیارا کڑے دش پا داغی او روی سلی درنا داغی والارض بعد ذلك دحاها او زمک او رستو دا دینے خورا کڑی دا حالانکہ زمک کو را پیدا شوی دا اسمان نمخ کی دا خوز دا اسمان نو رستا صرف خورا شوی دا اخرج منا ما ومرعا راوستی دا داغینا اوبا او گیا داغی والجبال رسا او غرنی ودر ولیدی متاعا لکم ولی انعامکم دا پار دا فائدی استاسو او دا سارو استاسو فإذا جاءت الطامة الكبرى نكلت راشي هنغاما لويا لويا هنغاما يا آغش بيلي چه إنسان چالا كي او دا قيامة رزد يوم يتذكر الإنسان ما سعى باغور از بیادی انسان غامل جیاغ کرے دے و برزت الجحیم لمن یرا او خکارم کریش جانم غجات جینی فاما من طغا وساغ جاج سرگشی اکڑا و آثر الحیات الدنیا او غریکو جوند دنیا فإن الجحیم هی المأوا نو یقیلا جانم غزید و سیدو ددده و اما من خاف مقام ربی او غسوک چی ویردو دا ودریدو یا حغسوک چی ویردو دا پیشی دا رب ددنا ونهى النفس عن الهوى او من يكوخ بلزان دخوى انشاتنا فان الجنه هي الماوى يقينا جنت زيد وسيدو دددي يسالونك عن الساعه ايان مرسى تبوس کی دوی تانا ببارد قیامت گی شکل بی ودری دل داغی فی ما دم ذکر آیا پسکی تدیا داش داغینا انتا تا سپتا الہ ربک مندہا خاص ربستات انتیاد علم داغینا إنما أنت منذر من يخشاها
یقینا د یره ور کوم کې هغه جا د جریږي د دینه صرف ستادغه کار دی دا کارستانه لري چې ته به وختونه خی چې قیامت به کله راځي كأنهم يوم يرونها قويا كدوي باغ ورجويني باغ لم يلبثوا قمان بكي جدوي وخنا نتير كري بدنياك إلا عشية أو ضحى مقر دمازي قر وخدا مقر دمازي قر وخد يا دساخت وخدا غيم يعني دا جون دا چې اوس ورته مونږ ډېر وایو شپېته او پنځه شپېته کاله اوس ورته مونږ څه وایو ډېر ورته وایو هلته به وایو چې یاله وخو ما ډېر نه و تېر کړه خو یا د مازدیګري وخو یا د ساخ وخو دا دومره ژوند به هلته داسې ښکاري نو چې دا ژوند تاته هلته دومره ښکاري او دومره لږ به وي نو بېسله د دې مازدیګري او صرف د ساخ د دې وخت دپاره چې دی خپل همېشه هغه ژوند څه درته واکي د بازو زر زر دا نخی دا غدا روالا ولی قرآن دا بنی کرو کولاو که قرآن نا زما اللہ گواد پا دی خبر من چه زمان مری سمر در کئی او دی دو دری ورزون سم در شروع کرده وزا کوشش کوم چه قرآن ختم کم و تاو سر ناسی ما او محنت کوم پا کاری تا سم داگی پا بدلکی آغا شانو کئی تاسو بیم ځان پوه کړئ ځکه کولی شم زه د حدیث هم وویلی شم واثر الحیات الدنیا غوره کړه ژونه دنیا فین الجحیم یلم و ینقین جهنم زیر اوسیدو د هغه دی و اما من خاف مقام ربی و هغه څوک چې ویرېدو ودرېدو د رب دره زه به دې زر ختم کړم او دغه شان عام ترجمې چې کیږي نه دغه توتي ګردانی دا د زم کولی شم خو په خو گواز کې رو رو دې لپاره تاسو پوه شئ بلدا چې ستاسو تلاوت برابر شي دې دپاره ورو ورو لګیا یم چې دوی زما د تلاوت اوري د سورت ته ګوري بس خو هغه دي زما په دې تندي کې سورت ګوري دا بره دوی چې د کرامت یو ته ښکاري کومو چې قرآنونه نه یې راغیستي خو کومو سره چې قرآن دی هغې ته ګوري نو خپل تلاوت یې برابرېږي دا سورت یې برابرېږي چې دی داسې خلک دسې وي دا دسې وي من چیزی را سر دومره وقت روم و ناسی ما او کوشش کم تاس خوب بکنی تاس و بلکل ونه خوزی دی زینا سر در سر چی ونه خوزی دی زینا پاس ایدو نم وان اخلی سورت ختم شی با قرآن اکسی جلی در خوی سو رزی دی او رز پاتی یوه یوه یو مجلس پاتې دی نه بعد بل زما استاد په منځ کې بیا به زما نه مخلاص شي دورې نه به مخلاص بیا مزه کوه د دې بازو دا مطلب دی چې لکه دې چې موږ ته د دې دورې دومره نصیحت کوي او دغه به کوي دا به د خلکو پیسې یې خو دې پیسې به ورته جمع کړي نه والله بالله ثم تالله زما دې دعوت نه کاله وشو روان دی او ان شاء الله مخې ته هم د الله په توفیق سره روان دی زما چې د هغه رب په نوم قسمي د چا په لاس کې چې زما سا ده که چېرته ما دا سوچ کړی چې زه چې دا دین بیانومه په دې به ماله خلک څومره پیسې راکوي او نه به ماله څوک پیسې راکوي او نه ما د چا سره دا عقد کړی چې دین به خرڅ کړم ته به دومره پیسې راکوي او نه مې چا سره دا حالانکه جایز دی دا او نمی ده چا سر ده عقد کرده ده چی زبا درس کن ده میشتی با دوم را تنخار آکه این چا سر ده عقد نیشتی و طول محنت و کوجیستا سو ده پارا کن چی تا سو ده دین ازده کئی زده املگری نخپشم درس لنه راغله زمان پیسه زی نه دی رایزی خود چیزه خپشم پا کار ده چی ده املگری زمان تندیخ کل کی زده املگری تا غوسه شم پرون می ده املگرو تا وی بارتا وی تا مسملگری و دا وی خبر روانه شو چې درسون لیس خاص نه راځي او ما دې ملګرو د سبا مې زما سره نه لګي خبر مې به کوله به مې غوت دوي مې زما د ټولو مسلمانانو سره د ټولو سره
تعلق د الله د پاره دی والله لازم چې د دې درسونو د دې دین سره نه لګي زما و سره نه لګي کمی خپل روري کمی پلاری کمی زوی والله لازم کمی و سره لګي ځکه چې زما الحمدلله چانه د پیسو لالچ نشتی پلانیا و زه خان سیب ځان سره جیب کې کیده که د دین سره دی لګي زما د سره لګي که د دین سره دی نه لګي زما در سره نه لګي او چې می دشمنی دشمن او د دین سره لګي هغه دشمنی پرې دمه غار سو ته ماب کومه محبت سره کومه زما رابطه ستاسو سره او ستاسو رابطه زما سره هغه دین د پاره او صرف صبر وکي یو ورځ بله بس ام صرف نیمه ورځ ماسپخین درس ونه گی صرف نیمه ورځ او لن لن صورتونه هغه به ختمیږي مزر او بیا یولس میاشتې انتظار به کوئ که تاسو وی یو څو شرطونه دي ایبا اولنی شرط چې تاسو یی دویم شرط چې زه یم دریم شرط چې ستا صحت روغي څلورم شرط چې زما صحت روغي پنځم شرط چې ته په سعودي عرب کې یې شپږم شرط چې زه په سعودي عرب کې یم د دې به ماته څوک ګرنټي راکړي دا شرطونه څوک پوره کولی شي یولس میاشتې بعد به دا شرطونه پوروي او د دې به تاسو ته پته ولګي د دې مجلسونو د دې غلو زه بغیر د غلو نه خبره کوم الحمدلله دا مجلس تا ته په پاکستان او افغانستان کې نه شي ملاوی دی تلی دي ملګري ځي راځي په چوټۍ ما ته ووایي ځه وایي دورې غټې غټې روانې هغه د غټو طالبانو دپاره روانې وي په جامعو کې او په مدرسو کې په عوامو دپاره داسې دوره او د هغو سره دومره اوږده دوره دا به نادرن تا ته ملاویږي د دې مجلسونو قدر کوي د الله بندګان او صرف یو پاتې دی بس بیا به ته خلاص شي سورة عبس دا مکی سورة دی په دې کې دوه څلوېښت آیتونه او یو رکو ده په دې کې هم د آخرت تذکره شوې ده د الله قدرت پکې بیان شوی شان نزول دا دی چې د رسول صاحب خواته د مکې سرداران ناس رسول الله صلی الله علیه وسلم با ډیر غټ ایره سوچي دا غټ خلک څه شي مسلمانان شي نو دوی کار مخکې ډیر ښه کولی شي دګ چې دوی په خبره کې زوري دوی سره طاقت وي نو په دغه ټیم کې دغه راغی دا لون صحابي عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه رسول صاحب دغه نه مخ واړو چې دې ټیم دا ټیم د دې راتلو خو نه لري اوس دا موقع ده چې زه دوی ته دعوت هیره سي وو ان رسول صلی الله علیه وسلم تکبر دل صدا کار نه کړي الله ایتو نه نازل کړ او پای کی پیغمبر ته وی چې تا ولیا غا لون چراغ نو تندې دي تری وک دا عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه دی دا د خدیجه رضی الله عنها د ماما زویمو انس بن مالک رانه وی ویده دی ایتونو دی نازیلی دونه بعد چی بکل عبدالله ابن ام مکتوم را کارش و رسوس هم بوت آوازو کرا که وی دو باره که اللہ منگل زوره نرا کرده اللہ وی بسم الله الرحمن الرحیم عبس و تولا تنده تریو کو مخیوالو أن جاءه الأعمى ندي وجن جراغي خواتالٌ وما يدريك لعله يزكى أو سشي بوا دركني لتا تجكي ديشي دي بباكشي أو يذكر يا بنسية واغلي فتنفعه الذكرى نفيد بورك ورد نسيت سبت لك أما من استغنى
هر چی آغا سوک دے چی زانی بے پروا کڑے دے فانت لہو تصدان داغت زان مخی مخی تکے وما علیک اللہ یزکا او نشتی بتا باندی سا گناہ چی آغا زان نبا گئی تو میرے سم مکوا واما من جاءك يسعى او هر چی آغا سوک دی چراغ تا تا منڈے والا وهو يخشى وغيريدو دلانا الله اکبر اللہ تس کی اکڑا ہوئے غرون یریدو دلانا ہوئے مجھے اللہ ہوئے یریدو دلانا اب سنگ یریدو دلانا وهو يخشى وغيريدو دلانا فأنت عنو دلها نتداغ نزان غافلك كلا هجري ديسي ندبك رب العالمين حق بياني ورخا حق ولك الله حيانك پیغمبر لي زورنا ورکلو تعالى نو بكار دام دليل لي چی دا قرآن دا اللہ دا طرف ندے لیکن سنگ چی دا مکی مشرکینو چی دا پیغمبر بخپل لکلے نو بخپل بگی زانت دا خبر لکلے ہاں زان لخوی زورو نور کولا کن اللہ تو دیسی نو بکار انا تذکر یقینا دایتنا نسیت دے دار چا دا پارے فمن شاء ذکر نو دا چاچی خوخی نو دا دین دی برت واخلی فی صحف مکرمان لکل شوید پپانو عزت منو کی مرفوعت مطہر اوچا تکڑے شویدی پاکی کڑے شویدی دا پانی بی ایدی سفر پلا سنو دلی کن کو ملائکو کی دی کرام برر چیزت منونی کان ملائک دی اس دن بعد اللہ سبحانہ وتعالی دا قدرت یوسو نخم بیانی اور دا انسان پا حال بانی تعجب قتل الانسان ما اکفر تبادش انسان سلوی کفر کون کے دے من ای شیئن خلقا دسشن اللہ پیدا کرے دے دے اللہ بھی دیکھ دی سو چکی من نطفا دنطفینا خلقه ولا بيداكو فقدره بأي اندازكو نمور بخيتك سنگ اندازه دا سا وطدير نش اوكسيجن وطدير نش وين وطدير نشي خوراك وطد سنگ زي اندازه طول دا چا دا دا الله سبحانه وتعالى بحر دا چه روزي نو یونی معشوم دیسی ساغ استو که تو بیا مشکلی ناغ شیشه کی بن که خیلی که نو وقت پو وقت زی دا اوز دوم رکی او دا دوم رکی دا دوم رکی داکترانوی دا دوم رکی چی دا اکسیجن دیر نشی که دیر شو نقصان دے که کم شو نقصان دے نو دن نچا دا بطنی تاوالی را تاوالی تا رب العالمین اندازه و بس اقا اندازه لگوالی و دن گرمی دن موسم پا دی شیشه که دا پا دی ماشوم دی صحت مطابق برابر ساتی نا ڈاکٹر داد دا مور بخیر دی موسم سنگو اگا اندازه اللہ لگو لیو دا رب العالمین خوناشنا اندازه دا که فقد دارا اندازه کو بیدیت گو را ثم السبیل یسر بیا دلار بیا لار دراوتو ورداسا نکڑا سنگ دا سرکت او خبی خبی برا او سنگ دا غزی دا در سر برا بریگی دی دا زور کئی دی ما شون تا چاویلی چی دا لار دا وطو دا چاو تا خولی دا اللہ ور تا خولی دا
الله ورته سنه کړی چې دا لار د وته نو کله چې هغه ترتیب بدل شي کوم چې عام دی بیا به هغه لار نشي راوته نو بیا به څه کې بیا به پریشان کې د رب العالمین څه طاقت ورزات بیا دغه نه دا واوره ثم أماته فأخبره بأملكون قبر تيبوتو بأغزور زي تبوتو أمور خيرت كيف كان الله قلت من دازل يقولوا أغزيل بيا بوت سلو يأخذ أمور خيرت نوا أمور خيرت نوا خو أما قشان كندي لبيا بوت أما قشان تیری لے بیا بوت او ما غشن حالات لا او غشن تنزیلا بیا بوت فا اقبر اللہ ویده انسان سنا شکر دے دامی اللہ سمر اوچت نعمت ور کرے چی دے مرشی جسم اللہ پا خورو گو کی دنو بنتی نرازی ساروی نخوری سبحان اللہ او دا از مکہ کی چی کی دی بنت بین نرازی گوری دی مقبری دی تاورش سمرا مڑی بگی خختی چیتا بین ناغلی تا ستا ندی ناغلی کور دی بین نرازی او بین دی مڑی دیر تیش دن ناغا چی سی آغا سخاشی کر ناغی و دوگر پا دی مقبری دی تاورش پس اونو مڑی و بگی براتی و بین نرازی خاو دی عزت تو گور اللہ چی کم ورکو پردکی کڑی کن او رج انسانانو تا پروتوی بکور کی او جا خزی او خلق را جمشیونو چاوی وی مخی جلو چاوی خلی وازو چاوی پوزی کگوا چاوی پرسیدلی و چاوی شنچوی و چاس کدی انسانانو تی پرخو دی و اللہ دو خو پشرمونو شرمولی وی منگا اللہ نعمت را کنو کمزی کی پت کرو قبر کی پت کرو پردی را بای روا چوار اس کے دن نار سکی کی زمان رب تی خبر دے انسان انتی بار اگر نہیں دی خبر سبحان اللہ نو دابم دیر ناشنا وخی ثم اذا شاء انشرا بیا کلچ غواری اللہ را پور دبے کی بیا بے میرا پاس سید آگی نباد کلا ہچری دیسی کفر ندے بکا لما یقضی ما امر تروس پوری دن دے کڑی آغا کارچی اللہ ورتوے لے دے فلیانظر الانسان الى طعام نو دی گور انسان خبل خوراکتا انا صببنا الماء صبا یقینا منگا ارا توی کڑی دیو بابتو یولو سرا ثم شققنا الارض شقا بیا سیری کڑی دا منگز مگا بسیر ولو سرا فانبتنا فی حبا نورا زرغن کڑی دی منگا باغی گدانی وعینبا وقضبا او انگر او انگولی وزیتون ونخلا وزيتونه ونخلا أو خنو كجري وحدائق غلبا أو باغنقا وفاكهة وابا أو ميوي واخا متاعا لكم ولأنعامكم دبار دفايد استاسو أو دسارو استاسو فإذا جاءت الصاخة نكل جراشي غوغونا كنون كشبيلي قيامت يوم يفر المرء من أخي فأغرز بتختي يسري دخبل رورنا وأمي وأبي أو دمور أو دبلا رخبلنا وصاحبتي وبني أو دخبل خزينة أو دزامنونا يتون دبارة غالبا خلق الدنيا آخرت تبا کری ہم دا غدا کم چی تختی بدن پا آخرت کی ولی لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ
د بار د هر سړی با د دوی نه بد غورز شأن یغنی یو حال بې چې بے پروا کړی بې د نورنا وجوه یومئذ یسفر باز مخونه با بد غورز رڼا والی ضاحك مستبشرا خنديد كبي خشال بي ووجوه يومئذ عليها غبرا او باز مخنبا بدغور ازباغي باندي غباري ترواقها قدرا دباس براغلي باغي باندي توروالي أولئك هم الكفرة الفجرة دغزان هم دوي كافران وبدكار دي الله يتمنى ساتي دي سدى درس اختتام تورسيدو الله سبحانه وتعالى دي ناخيرة غسختي منتاساني كي والله دي بقرآن وحديث ما نفوكي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.